السلام علیکم. تاسو ته د یو شی باره کې معلومات درکوم او هغه دی یو خطرناک هتیار چې کم نوم دی کلاشنکوف. کلاشنکوف یو ډیر جادویي ایجاد و چې کم په ټوله دنیا کې یو انقلاب وکړو او د جنگونو نقشه بدله کړه. د دې هیستوري درته نن وایم چې کلاشنکوف چا جوړ کړی او دا ولې جوړ شو. کله چې په دویم جنگ عظیم کې د جرمني او د روس فوجیان د یو بل مقابله کې شو، نو په هغه ورځو کې جرمني سره یو خطرناک ټوپک و، د هغې نوم STG 44 او STG چې هغه سنگل ډز به یې کو، ریپټ به پکې نه و، خو سنگل ډز د هغې دومره خطرناک و چې هغې د روس فوجیان ډیر زیات پریشانه کړي. په دغې فوجیانو کې یو روسي فوجي و، د هغه نوم میخایل کلاشنکوف. سنومیو میخایل کلاشنکوف. هغه په دغه STG 44 ټوپک باندې ولګېدو په ګولې او زخمی شو. په هسپتال کې پروت او هغوی ټول فوجیانو چې به یو بل سره ډسکشن کوو، نو هغوی به وایي چې یاره دا STG 44 خو ډېر طبعي ټوپک دی او ډېر دی هغوی پریشان و. په دغه دوران د میخایل کلاشنکوف چې روسي فوجي و، د سوچ وکړو چې یاره زه به د STG 44 په مقابله کې یو ټوپک جوړوم، خو چې د ده نه یې کارکردګي ښیي او هغې په وجه باندې هغه کوششونه کول او بیا کامیاب شو او د چې کم ټوپک جوړ کو په 1947 کې د هغې نوم AK-47. دغه ټوپک ته بیا خلکو کلاشنکوف شروع کو، ځکه چې د د مالک نومو میخایل کلاشنکوف. نو دا د میخایل کلاشنکوف کهانی و او هغه یو داسې ایجاد و چې کلاشنکوف کې یو خو ریپټ و، یو سپک و، یو کارکردګي ډیره بهترین و او د روس په دغه ټوپک په وجه په دنیا کې د جنگونو نقشه بدله شوه. ډیرو ملکونو کې د دې ټوپک په وجه انقلابي تحریکونه کامیاب شو. جنگونو کې د ټولو نه مؤثر هتیار کلاشنکوف و او دومره پورې دا چې د موزمبیک په جنډه باندې د کلاشنکوف تصویر لګېدلی دی. نو دا د میخایل کلاشنکوف کارنامه وه چې هغه یو داسې سپکدسته بهترین او ریپټ ټوپک جوړ کو چې هغه د پولیس سره هم دی، یا د فوجي سره هم دی، یا د دشمن سره هم دی، یا د مخرور سره هم دی او هر چا دومره کامیابی سره استعمال کو چې دې ټوپک د خپل ملک خو دفاع وکړه، خو بل طرف ته تباهیانې وکړې. تاسو کو ګورئ زموږ دا پښتانه د وسلې ډېر شوق کوي، نو په هر کور کې خو کم از کم کلاشنکوف به لازمني او په پښتونخوا کې د دشمنیانو کې غټه تباهي چې کوي دغه کلاشنکوف کوي. نو دا کلاشنکوف چې دا میخایل کلاشنکوف نومي سړي جوړ کړی و په روس کې په 1947 کې او د خپل نوم دی AK-47. امید لرم تاسو به د کلاشنکوف هیستوري خوښه شوي. کمنټ پیو کې، دوستانو سره شیر کې، لایک کې او سوچ پیو کې، په سوچ کې څه ګناه نشته.